الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب مشكاة المصابيح دا مبارك شرح روانوا دا لا بتوفيق أو برحم أو بكرم سرا بديكي منغا د منځ په مسایلو کې یو اهم مسله شروع کړې وه، د ویترو مسله بیان شوې وه، بیا پسې د قنوتو مسله، او بیا د رمضان په میاشت کې د تراوو مسله او د قیام مسله. نو په آخرني بیان کې په تیر شوي هفته کې د دغې مسلې مکمل وضاحت شوی و چې د رمضان په شپو کې به مونځ په څه طریقه به کې، څومره به یې کې، کله به کې او کله به نه کې، د ټولې مسلې بیان شوې وي. والحمد لله على ذلك. د هغې نه بعد مؤلف رحمه الله یو اهم باب راوړی دی، وی باب صلاة الضحا، باب په بیان د هغه منځ کې چې هغه د ضحا سره تعلق ساتي. صلاة الضحا د چاشت مونځ ورته وایي. نو په دې باب کې به هغه حدیثونه راوړي چې د دغه منځه سره تعلق ساتي. و د هغې نه مخکې یو مسله چې موږ د حدیثونه شروع کړو، یو دی صلاة الضحا او دویم دی صلاة الاشراق، د اشراق مونځ، او بیا د ضحا او د چاشت مونځ. صحیح خبره دا ده چې د اشراق د منځه نوم په حدیثونو کې نه دی راغلی. حدیثونو کې داسې نشته چې صلاة الاشراق، خو د دې کول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي، او دې باره کې یو حدیث هم راغلی مخکې تیر شوی دی موږ سره، چې څوک د سحر د منځه نه بعد په خپله مصلا کې کینی الله یادی تر دې چې نور روخیږي، قید رمح د غشي په اندازه، یعنی تقریبا نور رختو نه بعد د پاو سات نواله شل منټه پورې، د دینه بعد دوه رکعته مونځ وکي، الله به ورته د حج او د عمرې مکمل ثواب ورکوي. دا صحیح حدیث دی، دا مخکې تیر شوی دا حدیث. نو بیا علماو کمو چې فرق راوستی دی په اشراق او په ضحا کې، دې ته صلاة الاشراق ویلی دی. اشراق مونځ کم یو دی چې کله نور راوخیږي او د هغې نه بعد یو سړی دوه رکعته مونځ وکړي، دا اوس د اشراق مونځ دی. اگر که حدیث کې دی نوم نه دی راغلی، خو د اشراق ورته په دې وي چې دغه ټیم کې نور راخیږي، نو ځکه دې ته وویلی شو صلاة الاشراق. دا د اشراق د منځه دا وخت چې دی، دا د ضحا د منځه ابتدایي وخت دی. دا وخت چې څنګه شتاړ شو، نو د ضحا د منځه وخت هم شتاړ شو، صلاة الضحا. او بیا د کم وخت پوري د صلاة الضحا دا وخت بیا ډېر اوږد دی، او سړی وزه د ضحا مونځ کو، نو د دغه وخت نه وخت شروع شو، او د نور د زائله کېدو نه یو پاو سات مخکې یا شل منټه مخکې پورې دا وخت یاد کړي. یو د اشراق مونځ دی، نو د اشراق د منځه وخت خو ډېر لنډ دی، مختصر دی. کله دی نور راوخیږي، د هغې نه یو پاو سات بعد یا شل منټه بعد، ډایریک نه، دغه ټیم کې یو سړی مونځ وکړي، دې ته صلاة الاشراق وایي. بیا د دغه وخت نه وخت د صلاة الضحا هم شروع شو، د کوم وخت پورې؟ د نور د زائله کېدو نه یو پنځلس منټه یا شل منټه مخکې پورې. ښه، نور کله زائله کېږي؟ کله چې ماسپښین اذان وشي. نور کله زائله کېږي؟ ماسپښین د اذان ټیم دی. کله نور د اسمان په منځ باندې شي، کله اسمان په منځ شي، دې ټیم کې مونځ اوس ناروا دی، دغه پاو سات او شل منټه دي. زه چې هم د زوال نه مخکې او پاوسه شل منټه پورې،
نو د زوال نه مخکې نور د زایل کېدو نه مخکې چې د اسمان د منځ نه نور پریواته ته روان شي نور د زایله شو د دې نه مخکې نور پاوسط شل منټه د اسمان په منځ ولاړ دی دې ټیم کې مونځ نه روا دی د دې نه مخکې د دې وخت نه مخکې د دغه ټیم پورې صلات الضحا کیږي دا خو جایز وخت دی او غوره وخت د صلات الضحا هغه هغه وخت دی چې کله دا ګرمي ډېره تیزې شي لکه حدیث کې براشي اوس چې کله د اوښانو د بچو خپې وسوځي نو دا خپې کله سوځي چې کله نور تیز شي د دې نه نیمو لسو یولسو پورې دا ټیم دی دې ټیم کې ګرمي ښه تاو کی ښه تیز وي دا د صلاة الضحا غوره وخت دی او جایز په دغه ټول وخت کې دی کوم چې موږ ذکر کو جایز خو بری ټول کې دی خو دا څه دی دا غوره وخت دی بله ده چې دې کې ډېر اقوال دي چې دا مونځ مستحب دی او که نه دی چا ویلي دي غیر مستحب دی او چا ویلي دي د سبب دپاره به کوي او سړی سفر نه راشي هغه یې کولی شي چا څه چا څه خو صحیح قول دا دی چې دا د څلورو امامانو هم دی او راجح قول چې صلاة الضحا هر وخت مستحب دی دغه خپل وخت کې دې کول دا مستحب طریقه ده بغیر د سبب نه لازم نه چې دې دپاره به څه سبب وي نو کوی به کم سے کم دو رکعت دی زیاد نہ زیاد چاویلی سلور رکعت دی چاویلی اتری چاویلی دولس خو یو حدیث کی زیاد نہ زیاد دی عدد دولس را گلے نو کم سے کم دو رکعت دی دو نو خورا کمی گی نا یو سلوی زیو رکعت کم دی صلاة الدوحا کی نکی دو کم سے کم دی او زیاد نہ زیاد دولس رکعت او غره ات رکعت یشلو چې د دې ویلو غره ته ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته ثابت دي نو ځکه علما او د ویلو د ډېر غره دي که یشړي لس کې دورس کې څه خبره نو بعض ابتدایي خبرې شوې ده اکثر د خلق د اشراق د منځو د دوحه په منځ کې خلط ملت کې ګډوډ شي نو ځکه مده وضاحت کو چې حدیثونو کې ګوره دا نوم نه دی راغلی د اشراق د منځه ده خو دا علما د هغه ځینه اخلي د هغه حدیث نه کوم کې چې دا دي چې یو سړی سحر مونځ کوي بیا په خپلو مصلا کې ناشي الله یادی نور راوخیږي د نیزې په اندازه او بیا دې دوه رکعت وکړي الله به ورله اجر ورکوي د حج او د عمرې نو دا د اشراق مونځ یې ورته وایي ځکه چې دغه ټیم کې نور راخیږي بیا صلاة الضحا دی د هغې وخت بیان شو چې د کوم وخته پورې ده او غوره کم یو دی فدي باب الفصل الأول كولني هديستي عن أم هاني رضي الله عنها أم هاني وي أم هاني سوق تدي تذكير بسيرة كرا غليوة دادا علي رضي الله عنه خورد أم هاني وي إن النبي صلى الله عليه وسلم دخل بيتها يوم فتح مكة وما واقعية إشارة وی چې کله مکه فتح شوه پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکې ته راغلی و نو د هغې کور ته راننوتو فاغتسل هلته یې غسل وکړو وصلى ثمانی رکعات وصلى ثمانی رکعات او اته رکعت مونځ یې وکړو د هغې په کور کې فلم ارى صلاة قط اخف منها ما دغش لن موز نوري ده يعني پیغمبر صلی الله علیه وسلم دی لن دو کوگا دی ونکو ها غیر انه یتم الرکوع والسجود و رکوع سجده پورا پورا کوا لن مانا دانا چی رکوع سجده بگی سینا کوا وقالت فی روایت اخرى بل روایت کرا زیچ و ذالک دوحن او داد الدوحا وخو متفق علی ده حدیث بس صحیح بخاری صحیح مسلم کرے دی حدیث کی اصول مسئلی دی ده پار حدیث روڑه
چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د امهانی په کور کې د دوحا په وخت کې څو رکعته لمونځ وکړو؟ اته. نو مؤلف اشاره کوي دې ته چې وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لمونځ کړی. بعضې روایتونه د عایشه رضی الله عنها نه نقل دي چې دا لمونځ نشتی او ما پیغمبر نه دی لیدلی، او بیا وروسته ویلي چې او شتی. نو کوم روایتو کې چې داسې راغلي چې عایشه رضی الله عنها وایي چې پیغمبر دا لمونځ نه دی کړی، نو هغې نه و لیدلی په اوله کې. کله داسې هم کېږي لکه یو صحابي وایي دا کار نشتی، نو دې د خپل علم مطابق وایي لکه ده نه دی لیدلی. لکه اوس عائشه رضی الله عنها وایي چې څوک دا وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په ولاړه او دسماته کړی تشي مچازي کړي، د دروغ وایي، ما چېرته نه دی لیدلی پیغمبر صلی الله علیه وسلم. دسې حذیفه رضی الله عنه وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ومه، فاتى سباته قوم فبال قائما، د یو قوم ډیران لراغی او هلته یې په ولاړه مچازي وکړي. دواړه حدیثونه سندن صحیح دي. څوک یو طرف ته وایي چې نه بل طرف ته، موږ وایو چې دا عائشه رضی الله عنها چې دا خبره کوي نو دا د خپل علم مطابق کوي. هغې په کور کې چېرته داسې نه دی لیدلی، بهر خو دا د پیغمبر سره نه ده کنه، بهر خو سره صحابه کرام دي. نو حذیفه رضی الله عنه بهر لیدلی. نو کومو حدیثونو کې چې دا ده چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم عائشه رضی الله عنها وایي چې صلاة الضحا نه دی کړی، هغه د خپل علم مطابق کوي، بیا د هغې نه ثابت دي چې هغې بیا ویلي او خبر شوی ده په دې کار باندې. نو دلته نه ثابته شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لمونځ کړی دی. بعضې ویلي دي وایي دا د فتحې دپاره لمونځ دی، دا خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم مکه فتحه کړه نو دی د شکر په طور باندې دا لمونځ وکړه اته رکعت. نو موږ دا وایو دواړه خبرې جمع کیږي، دا لمونځ د شکر په طور مو او دا لمونځ د دوحا لمونځ مو. وجه دا ده چې دواړه نفلي عبادتونه دي او نفلي عبادتونه په یو بل کې ورننوځي. مثال پرې درکم، لکه یو سړی سحر منزل راغی جومات، نو جومات ته چې راننوځي د جومات په موږ څه حق دی؟ دوه رکعته تحیة المسجد به کوي. خو دا سړی راغی او د سحر سنت یې وکړو، نو سنت هم وشو تحیة المسجد هم وشو، دواړه ورننوتو په یو بل کې ورسېدی. نو دلته دا خبره شوه که څوک چې نه چې دا د شکرانې لمونځ وایي، دا د شکرانې لمونځ مو او دا د دوحا لمونځ مو، دواړه نفلي عبادتونه. بعض علماو دا ویلي دي وایي دې نه دا ثابته شوه چې دا لمونځ به لنډ کې، صلاة الدوحا دا د دوحا دا لمونځ به لنډ کې. خو دا داسې مضبوطه خبره نه ده. یو سړی څنګه مضبوطه نه ده؟ دلته پیغمبر چې داسې کړی. جواب، دغه د فتح مکې ورځو پیغمبر صلی الله علیه وسلم لکه تادی وکړې، ځکه چې نور ډېر کارونه ووته. د هغې نه موږ دا مسله نشو اخیستی چې بس همیشه به دا طریقه یي. بیا بل حدیث دی، وعن معاذة رضی الله عنها، معاذة وی سألت عائشة رضی الله عنها، ما دا عائشة رضی الله عنها نه تپوسو، کم کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلی صلاة الضحا، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بس صلاة الضحى سو رکعت کو؟ قالت غیوی اربع رکعات و یزید ما شاء اللہ، سلور رکعت بے کو او بیچی بس عمر دا اللہ کو خوڑیر بے کو. گردیز کو اس عائشہ رضی اللہ عنہ پخپل منی چی پیغمبر دا موس کڑے، او بعض ایتی سنے کوئی نی دے کڑے، نا چی نی دے کڑے نو پاول کیو تا پتہ نوا، بیاو تا عروس تا پتہ ولے گئے دے چی پیغمبر دا موس کڑے. دا حدیث بسی مسلم کی، نو دینم ثابت شوا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا منز کرے. وعن ابی ذر رضی اللہ عن ابو ذر وی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرے دا، دا دیر خوگ حدیث دے، یصبح علی کل سلام من احدکم صدقہ، تاسو چې کله سحر کوي کنه نو د جسم چې څومره بندونه دي، په یو روایت کې راځي چې له درې سوه شپېته دي، نو په دې هر بند او جوړ باندې صدقه ده. یعنی ته چې راپاسې نو ته د درې سوه شپېتو صدقو قرضدار یې. هر سحر، هر سحر چې موږ راپاسو د څو صدقو قرضدار یو؟
دريسو شبيتو باز بدا خصوصا دا بخيلانا ابتك يو ريال نوركينا بدا دريسو شبيتر ريال روزانا بوركو ابتك دل ريال نوركي بلکه بازو بانی خو کلونه ووڑی چه در اللہ پدر کی صدقه نیور کردی کلونه ذکر به جون کی برکت نی دیر و حدیثون در خبر ثابیت را چی در صدقو سر اللہ غمون ختمی مصیبتون ختمی انسان تا اللہ خیست خاتمه نصیب کی او در سڑه دیدی نغافی لی نو چی تا سار را پاسی تا قرز داره وی ایریگی سره جیرو دا وڈی را گرانشو ایریگا ما رب العالمین دیر مهربان ری پا مونگ بانده نو خبر مونگ تا سانا کلی دا وی فکل تسبیحة صدقة تا چی سبحان اللہ وی دا صدقة دا یو پیر دیوی گره دا صدقه شو یو صدقه شو و کل تحمیدت صدقه یو پیر دی الحمدللہ وی دا صدقه دا و کل تحلیلت صدقه لا الہ الا اللہ دیوی دا صدقه دا و کل تکبیرت صدقه اللہ اکبر دیوی دا صدقه دا و امر بالمعروف صدقه او چاته او خلر خواد خکر امر کول دا صدقه دا و نهی عن المنکر صدقه او سوک دا غلط کرنمون کول دا صدقه دا اسو مراسانشو زکما داوی چی اس باز بوئی ریگی چیر دا صدقه که پر رویلونو پر بوکی دا دریس وش بیتا بسوک ورکی نا الحمدللہ صدقہ سبحان اللہ صدقہ لا الہ الا اللہ صدقہ اللہ اکبر صدقہ چاہتا نصیحت صدقہ چاہتا خکر خو صدقہ سکتا غلط کرنا منکول صدقہ او بیجو خبر دا دین مسانہ دا دیسی شریعت تے ما جعل اللہ علیکم فی الدین من حرج اللہ پا دین کی بہنگوانی سختی نا جوڑ کری او نه دا دین دی دا پر راغلی چی پا مونگ دی سختی جوڑش دا دین خودی دا پر راغلی چی زمونگ دا جون خیستش وَيُجْزِئُ مِن ذَلِكَ رَكْعَتَانِ يَرْكَعْهُمَا مِنَ الضُّحَى پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ویہو لند دا دوحا پر ٹیم کی دو رکات منزو کے لکا دریس وش پیتا صدقی چلی دا دوحا پا ٹیم کی دو رکات منزو کا نا آگا طول صدقو چی تا قرز دارے اگوشو دا حدیث امام مسلم رحمه اللہ راولے نو فضیلت تا صلاة الدوحا چستا پا ہر بن پا ہر جوڑ بانی صدق دا لازم دا جیتے ورکی دو رکاتو کا لگتا چی دا ہر جوڑ و دا ہر بن صدق ورکڑا داغین بعد حدیث تے وعن زید بن ارقم رضی اللہ عن زید بن ارقم وی انہو رأى قوما يصلون من الضحا اگر سکسانی وریدو چیل صلاة الضحای کو دوحا دا منزی کو وزاحت دیدی سر اگلی چی مسجد قبا کی وریدل وزاحت تلیدی سراغلی دی چی دائی پا مدینہ کی پا مسجد قبا کی سکسان ولی دل چی اگوی صلاة الدوحا کو پا دی اولنی وقت کی کو دل نور را خطو تنیج دی دل اولنی وقت کی دا منز کو نو زید رضی اللہ عنوی لقد علمو ان الصلاة فی غیر هذه الساعت افضل ویدو تخبت را چی دا منز دا دی ٹیم نالاوہ بل ٹیم کی غور دی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا صلاة الاوابین حین ترمض الفصال
صلاة الأوابين، أواب جاتو ألا ترجو كونكي، يعني أغني كان خلق ألا ترجو كونكي دي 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 ضحى دي منزلتهم أغدي چي كلا دي أخ دي وخانو دي بچوخ بي وسوزي كلا چي گرمي خطاوكي. ده حدیث امام مسلم راوړی په دې ځای کې زید بن ارقم یو قسم دوی ته نصیحت کوي چې دا موږ تاسو په دې اولنی ټیم کې کوئ، نو که د دې په ځای په هغه غوره ټیم کې وکوئ نو هغه ډېر غوره دی. دا مسله ما درس په اوله کې بیان کړه چې صلاة الضحا دا ټیم خو دومره اوږد ټیم دی، خو غوره دا دی چې هغه ټیم کې سړی وکړي په کوم ټیم کې چې ګرمي تیز وي، په کوم ټیم کې چې ګرمي صحیح تیز وي. او دا وخت تقریبا دیسی دا نه نیمو لس یو لسو پوری دا ٹیم کی دیسی گرمی تیزی دی ٹیم کی دا منز کول دیر گورا جی. الفصل الثانی کی حدیث تے عن ابی الدرداء و ابی ذر رضی اللہ عنہما، دا حدیث دا ابو الدرداء او دا ابو ذر رضی اللہ عنہما دوانو نقل لے وی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی عن الله تبارك تعالى تبارك وتعالى او پیغمبر دا خبر دا الله نبی یعنی چلا وی. نو دا کم حدیث شو؟ حدیث قدسی دیتا، حدیث قدسی وی زکی چاگه قدوس ذات تا منصوب دی. حدیث قدسی دی معنی دا اللہ دا طرف نی، الفاظ دا چاہ دا طرف نی، ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طرف نه. و چې قرآن دی نو د قرآن معنا او الفاظ دواړه د چا طرف لري؟ د الله طرف. دا فرق دی، یو اگر که فرقونه نورم دي زه دغه مسلې له نظر خاصې دا مې فایده ته ذکر کول. یو سړی وایي چې قرآن خو هم د الله طرف نه او حدیث قدسی هم د الله طرف نه، دا دواړه یو شان شو؟ نه، حدیث قدسی معنی د الله له طرف نه ده چې هغه په څه طریقه پیغمبر ته وښویه شو، بیا پیغمبر دا آگا معنی تعبیر دا خبال طرف نوکو. نو الفاظ دا پیغمبر دا طرفنا، معنی دا اللہ دا طرفنا. هرچی قرآن دی نو معنی و الفاظ طول دا چاہ دا طرفنا دی؟ اگر دا اللہ طرفنا دی. دی حدیث کی اللہ وی گورا دا خبر ہے دا کدر اللہ خبر ہے، پیغمبر وی اللہ وی یبن آدم اے دا آدم بچیا اركع لي اربع ركعات من اول النهار. دورس كل شروكي زماد بار سلور ركعت مسكوا، دورس كل شروكي اللوي ايد ادم بچي زماد بار سلور ركعت مسكوا سلور وورا اكفيك اخره اللوي دورس داخلي بوري جي سمر مسليدي داغ طول دا بار بدز كافي شي. امام ترمیزی را حدیث را وڑی و دوم رلوی فضیلت دا یو سڑی محروم ہے و رز اولینی برخه کی صلاة الاشراق تا با کم اشاره را پا دقی ٹیم کی سلور رکات منزو که ہے دیر نسلور دا اللہ دا پارا دا و رز دا اخیر پوری چی سمر مسلی دا اللہ بدل حل کی زمان دا جواندون چی دا غم ندک شوی دی او مصیبتون او مسئلی او دغری او هر سدیر شوی اواری او رازی دا پریادون که همون خوال او کسان رازی که منگا دا دین نا خبریو که خبریو عمل پی نکو گینه معمولی اعمال دی اللہ پی دل هر سبرا برای او دا تبقوس مناسب نی کزتا سنو کمزکی چی بیا با دیر کسان رخ کارش چی کمی اسڑے پتا سوکی دا سلور رکا تک ہے نو خی یقینی ویم چی دیر لگ بے کئی بلکہ سلور پری دا کمی او دی اشراق دا دو رکا تک ہے دا بم دیر لگ بلکہ زدہ تبقوس کم چی صلاة الدوحا دا آغا مسبخین دا وقت پوری پا دی دا آغا وقت پوری سوک دو رکا تمسکی کئی سوک دا دورا کاتا کئی نو دیر لگ بی چی آغا با اللہ با پی رحم کڑے ہو نو بید آگا نا تب اوسو مکا چی جونی سنگ دی
دغه نه به ته پوسوم کې جوړي څومره خوشالونه ډک دي چې الله ګارانټي وایي ور د الله وایي کنه نه الله خبره کې څه شک شتي نو د الله نه څوک بیانې د الله نه پیغمبر بیانې د سنت وګوره پیغمبر نه ابو الدرداء ابو ذر دا وچرج صحابه کرام بیانې سند خبره بر د امام ترمذی د حدیث راوړی او الله پکې وایي وایي زه به ستا د کارونو دپاره کافي شم غم مه کوه دا ټولې مسلې به در اسانې کوم او موږ بې ځان د دې لوی فضیلت نه محرومه کړو د حدیث وایي امام ابو داود امام دارمی هم راوړی دی او امام احمد هم راوړی دی دغینه بعد حدیث ته وعن بریده رضی الله عن بریده وی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم یقول ما وید پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر اوریدلی دا فی الانسان 360 مفصلا یا مفصلا فی الانسان 360 مفصلا په انسان کې سو جوړونه دي 360 فعليه ان يتصدق عن كل مفصل منه بصدقه نو په دې انسان لازم دي چې دی به د هر جوړ د طرف نه صدقه کوي هر بند قالوا ومن يطيق ذلك يا نبي الله صحابه کرام یا رسول دا طاقت په چا کې دي یعنی روزانه 360 صدقې کول د طاقت ته چای نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم وتی النخاعة فی المسجد تدفنها والشیء تنحیه عن الطریق په جمعات کې چا لاړی ټوکلی دي ته دا لاړی خخی کې په خاوره کې دم صدقه ده او په لاره کې یو شی پروت دی چې هغه خلکو ته تکلیف رسوي تا دا شی لرې کړو دا هم صدقه ده خبره څومره اسانه ده مخکې حدیث کې ورسره نورې طریقې بیان شوې څه سبحان الله الحمد لله الله اکبر لا اله الا الله دا ټول صدقه ده او د ښه کار امر کول بد کار نه منع کول دلته ورسره دا شو یو حدیث کې راځي د یو انسان سره مرسته کول صدقه ده یو سړی ګاډي ته سامان خېږي تا ورسره وښیو صدقه ده یو سړی کور ته سامان وړي تا ورسره وړو صدقه ده غریب سره مرسته صدقه ده چا سره سمنډه وال صدقه ده څومره صدقه ده فإن لم تجد او که په دې کارونو کې د یو کارونو ونه کړو فركعتا الضحى تجزئك نو بیا د دوحا په وخت کې دوه رکعته مونځ د ستر لپاره کافي دی د دې شو لکه 360 صدقې چې دی ورکړه د حدیث امام ابو داود رحمه الله راوړی دی واضح شو که نه دغه مخکې حدیث داسې تیر شو چې هغه امام مسلم راوړی د امام ابو داود راوړی بې د هغې نه بعد حدیث ته وعن انس رضی الله عن انس بن مالک وایي وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبر کړی دا من صلی الضحى 12 رکعه چاچی د صلات الضحى د ضحى د منزکو 12 رکعات بنى الله له قصرا من ذهب في الجنه الله به دې سړي لپاره په جنت کې او بنگله جوړ کې له سرو زرو نه دا حدیث امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی دغه موږ وی لکه سات مخکې چې ما وجه زیات نه زیات عدد یې سو دی دولس دې حدیث کې دولس دا حدیث اگر چې سندن کمزور دی خو په ډیرو سانیدو سره داسې احادیث راغلي نو ځکه علماوی معنی ثابته ده او دول سرکاتو نفلی منزونو یا دی سنتو خو فضائل نور مراغلی جمعه کی تیر شوی وعن معاذ بن انس الجهنی رضی اللہ عنه معاذ بن انس وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا
من قعد في مصلاه حين ينصرف من صلاة الصبح یو سړی چې د سحر د منځنه پاریغ شي او بیا په خپله مصلا کې کینی نور راختو پورې زمونږ خو جوماتونو کې یو درس جوړ شي په دروازو باندې ولې څه چې کور کې تلاوت کوي ګاډی چې ځي کار روان دی دا ټیم د کار دی ګوره څومره اهتمام د دنیا چې داسې اهتمام موږ د دین کولی نو موږ به دنیا او آخرت ګټلی مونځ دی کله لیټ کله کور کې کله جومات کې درس و تدریس دی کله راشه کله رانشه ذکر او اسکار دی یا نور عبادت دی کله وکړه چې چرت دې برابر وي کوي بیې مکو او کار چې چرت خرابې بې کار لی نه ځي نه نه ټوله شپه که نه وي د شوی هم کار لی ځي ټوله شپه که نه وي د شوی کار لی نه ځي او لکه مانځه ده رانلی بس خوب مې نه و کړی بې دین باره کې خوب هم ورځي په سرې دړ هم راشي بس وی طبیعت راته دي چې بد بد کېدو من دا خپه په دې شو کنه ملګری ما ته وایي چې ته دا نصیحتونه ډېر کې د هغې یو وجه ده چې موږ خپه شو په دې باندې چې د دین په باب کې دومره عذرونه سړی پیش کوي دنیا په باب کې چې ته عذر پیش نه شو سره د بیمارۍ او سره د سختي او د تکلیف او د دردونو او د هر څه خو مزدوري مزدوري ده ولې ته پته لري چې په دې مزدوري به زه رزق پیدا کوم او رزق نه بغیر ژوند نه تیریږي که یو سړی رزق ونه خوري څه به وشي یو سړی ډوډۍ بالکل نه خوري څه به وشي مړ به شي یو سړی ډوډۍ نه خوري څه به شي مړ به شي او چې یو سړی دین پرېږدي او دینداري پرېږدي نو زړه او روح یې مړ شي دا غټ مړی دی دا صحیح مړی دی دا د نقصان مرګ دی هغه مرګ ډوډۍ نه و مړ شو خبره ختمه شوه خو چې یو سړی بدنی ژوندی دی زړه مړلی روح مړلی ضمیر مړلی دین نشتی دا مرګ دی دې مرګ نه دی الله مونږ ساتي پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو سړی سهار مونځ کوي او بیا کیناستو ذکر او اذکار نو دومره ذکر او اذکار چې زموږ د پښتانه نه کیني هغه غټه خبره چې نور راختو پوری کیني خو چې ته الله والا خلق تي او خاص خو دومره نه کیني چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله و اللهم انت السلام منك السلام درې درې شپې سبحان الله و درې درې شپې الله اکبر و درې درې شپې الحمد لله هو نور چې کوم د سحر اسکار دی هغه وای بیا وځي جمعات نو بس ټیم کې امام له سلام ګس طرف ته نه ګرځولې او دې پاسې درې دغه شان به ولاړې داسې دسې به ګوري چې په کوم طرف ور ودانګه نو ذلیل ښکاري دا انسان والعیاذ بالله ټول جمعات ورته ګوري لکه ګوره په دسې تنده راولېدلی د خلکو په دې سټونو دا باز ووړي د جومات نه وتښتي ته وایي چې تا چې ته جیل کې بند کړی بعضې روایتونه کې داسې راځي وایي مؤمن په جومات کې داسې خوشحالي لکه مهی په اوبو کې او منافق په جومات کې داسې تنګیږي لکه کوتره په پنجره کې نو دا مؤمن چې زړه تړلی شوی جوماتونو پورې دی په جومات کې ډېر خوشحاله ولې ځکه زړه ته سکون او دغه بل غریب عادتن راغلی لکه چا چې په زور راوستی نو که امام یو منټ مونځ وګت کو دی به خبرې کوي که چېرته په وتو کې ورته مشکل شو دروازې ته رسېدو کې مشکل شو دی به خبرې کوي نو بس پکې موږ لیدلي ځان لی زه د اول نه دروازې سره نیولی دی چې د سړی راورسي منځ کې سبونه خالي دي
اقامت شو دا ګوټ کې به دغه دیوال سره ولاړې لکه را مخکې شي نه نه وي زه بیا عمله کوم کنه داسې پکې مشتي زه بیا منډه کومه ښه چې دا ته چې په دې جومات کې ناسي ستا څه مطلب دی چې د غیرتي ذات هغه دپاره به ته کینې هغه به تاله څه نه در کوي تا ته محتاج دیس او ستا د عبادت ته ضرورت هم نه دی او چې دی ولې عبادت وکړو نو دومره څه به در نه در کوي چې حیران به شي اوس په دوه رکعته لمونځ باندې تاله درې سوه شپېته صدقې څلور رکعته لمونځ دې وکړو د ورځ د اخره پورې ستا مسلې حل هسې دا ناسته نه ده لکه څنګه چې کاروبار کې تا ته دا وویلی شي چې نن به یو ګینټه دوه ګینټې کار زیات کوي اور ټیم دی څوک خپي داسې خوشحالېږي بس د شپې د اور ټیم نه په دولس او په یو بجې راشي په یو بجې چې ویده شي په درې بیا نیغ په کټ کې ناشي او که دا اور ټیم دې په ټول عمر وچلوم څه نه وي خوشحالې پیسې وي ملوي نو دې عبادت ستا هسې نه دي دا خو دا غیرتي ذات سره تجارت دی او ډیر سور کوي بیا نو معاذ دی حدیث کې وایي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې څوک په خپل مصلا کې کینی د سحر منځنه بعد حتى يسبح ركعتي الضحى او بيد الضحى دركه تمنجو كي لا يقول الا خيرا دغه دورکه ته پوری دی صرف د خیر کار کوي یعنی د ګناه کار ونه کی خیر کار څه دی ذکر کوي اذکار کوي کتاب ګول درس و ټولې خبرې پکې د غفر له خطايا الله به د ده ټول ګناهونه وبخي وان كانت اكثر من زبد البحر اگر که د ګناهونه د دریاب د زګ نم زیات وي د حدیث امام ابو داود راوړی دی او سندن دې کې کمزورتیا شتي الفصل الثالث كحديث عن ابي هريره رضي الله عنه ابو هريره وي وي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا خبره کړی دا من حافظ على شفعه الضحى چاچیر الضحى په وخت کې د دوه رکعتو لمونځ حفاظت وکړو غفرت له ذنوبه وان كانت مثل زبد البحر الله به ورته ګناهونه وبخي اگر که دریاب د زګ په شان وي او د هغې په اندازې دا حدیث امام احمد امام ترمذی امام ابن ماجه راوړی دی او سندن دام کمزوره وعن عائشة رضي الله عنها عائشة رضي الله عنها وي تقدر ناشنا حديث تقول رغوغو تكيدا چي تاتا پتا ولگي چي صحابة كرامو دا پیغمبر دا بيبيانو دا نیکيانو سر سمر محبت واورا انها كانت تصلي الضحى ثمانية ركعات دا عائشة رضي الله عنها دا طريقة وا چا غيب الصلاة الضحى سورة كاتكو اتركات بك وغورة ثم تقول بابي دوي الله أكبر دا اتركات چه بيقولو بابي دوي لو نشر لي أبواي ما تركتها كزما مور بلار چطرا جون ديك ليشي كنا نزبا دا غوي دا ملاقات تا پار دا مزبرين دا ما سوچو كي یو سړی دی مور پلار یې مړ دی د انسان زړه پسې مړ شي او د دې احساس هغه چا ته چې چا مور پلار نه یو زموږ نه تپوس وکړه موږ ته پته دنیا و ما فيها موږ وایو چې قربان کو او کوم ځای کې به دا مور پلار را پیدا کو نو د مور پلار تګ او د انسان د زړه سره بند شي د مور پلار مرګ او د انسان د ژوند یو قسمه ودرېږي تنګه ولنډ شي او چې دا مور پلار راپاسي د قبر نه دېسې خو کېدی نه شي خو داسې یو خبره کوي هغه فضیلت ته ته بیانوي چې دا مور پلار د قبر نه راپاسي او تا ته آواز وکړی چې پلانې مور پلار دې راغلي دي کور ته هغه مړه تب هر څه پرېږدي که نه وپرېږدي ملاقات ته پاره خو به ته والوځي په هوا
عائشه رضی الله عنها وی که زما مور بلر ژوندي کړی شي او راته وویلی شي چې مور بلر دې راغلی دي راشه ملاقات ورسره وکړه نو زه به ول دا مونځ وکړم. دلیل دی چې د دې مانځه ډېر اهمیت دی. دا حدیث امام مالک رحمه الله راوړی سندن ښه صحیح حدیث دی. څومره هغوی به څومره خیال ساتو د دې نیکیانو څومره خیال. وعن ابي سعيد رضي الله عن ابي سعيد رضي الله عنه وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الضحى حتى نقول لا يدعها ويدعها حتى نقول لا يصليها. وبيغمبر صلى الله عليه وسلم بكلنا كل الضحى ده من شروكه داسي باهتمام بكو بمخا ويمن بويتي ني بريدي او يكلم دومر بريخودو ويمن بويتي ني كي. ده حديث امام ترمذي راوله وسندن كمزوره. وعن مورق العجلي مورق العجلي رحمه الله ده تابعي ده فمنزني طبقك منزني تابعي ده ويتي قلت لابن عمر رضي الله عنهما ما عبد الله بن عمر توي تصلي الضحى ترى الضحى ده مسكي عبد الله بن عمر نتبوسك يا غيتي لا زهينكو قلت فعمر ويموتيش عمر رضي الله عنه بكو ويش لا غاب منكو. قلت فابو بكر ابو بكر الصديق بكو ويلا غاب منكو. قلت فالنبي صلى الله عليه وسلم يموتيش بيغمبر صلى الله عليه وسلم ويلا إخاله قمان منيش جاغا كري. رواه البخاري ده حديث من بخاري رواه زبار برتا استاذ داوي شي شيخ ني عالم ني استاذ نہیں والله کہ ذرہ برابر ہم پہ دین پوش نن سبا بازو دا بانی رویستو جو پہ انٹرنیٹ بانی درسو نا گو رہا خواہ انٹرنیٹ کے لئے چاہ درس گو رہا بچے سوک مخی در آگے اکثر دا ماسی لی گئی چی بانی لیکن بازو تو ایک انی چی کور کی تا دا ڈی شو لی لگا ہو لے لیکن نہ حصہ ہو چینل لی دی مثال کی ریسیور کی او یو ڈش کی الیکا پلانی ہے نہ سو چینل تا لگو ویدہ دا والا پاکی مکہ مدینہ گوری مکہ مدینہ کتو دا پر نہ سو چینل نبازوی الیکا پیس بک بس دا درسو دا پارا میں بگیا جی چولے واتساپ دا می درسو دا پارا نا دا موبیل ویسل کی ما غصے درسو دا پارا دا موبایل وی ما اصل کی اغسطه در سو دا پاره و سهر نه ماخام و پوری بکی فیس بوک گوری پا اغسطه در سو دا پاره در سو دا پاره طول رو چیٹنگ در دشا او دا جی تیلیگرام ده او دا اسٹیگرام ده او دا تویٹر ده او دا کویٹر ده او دا پلانه ده او علانه ده او ایجی دا ما اغسطه سو دا پاره دا ما در سو دا پاره اغسطه دام دروغ ہوئے اکثر او بے ایک اوریم در سنا نو بے جی سوک مخی در آئے نن سبا کمولیانم دیر شیوی دی ہر سڑے بس ناستے ہو پا ممبر بندی او بل مشکل دا پیدا شیر چی عوام وس مولیان تلی عوامو تا دا کاروالا شوی دی چی دی مولیان تلی چی کم یو حق پرستے و کم یو باطل پرستے عوام نورانی قائده و تمخی تکیر نورانی قائده آقا ولنی پانا کولاو که و دوه نو ده ده پتم نیشی چه علیف پکی کم یو ده و با پکی کم یو ده خدا وی ما شا اللہ وی ده حق پرس علیم ده او ده جی باطل پرس تا دسن کتاو لگه تا دسن خبری تا حق پرس و باطل پرس سن بیجنی نو نوی ده مولانه آقا وی نوی رو تیر آقا کنزلی چی کلی دی پدی باچهانو پسی و پدی خلکو پ یو پنزوش پیتے پیری دی پختنو تا دلگانو دا حسان وی اور دلیم دیکھنا آغا اس عوام وی وی دا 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 مولا دا حق پرس خدج دا حق پرس را پیدا شو خا راشنو حق پرس پس دے پا دی بیان کی حدیث تی نا پا دی بیان کی آیت شتی نا نو حق پرس پس دے وی وی نوی چی دا حکومت تی اللہ تباو برباد کی وی نوی وی او وی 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 بس دا حق پرست دے گئے
خبدي بين كي ويني وي اي دلغانو اي دوسانو اي بغيرتو وي وي كي ويني او وي حق برسنا خلي جا كنزلي كي يو وركدي وي شكر الحمد لله دوين بيجلي غر اللي را بيدا كوي زما دا خبري سپيني اكثر باز ملګري په خب دي نمونه اغستو سره خپشي خو موږ مجبور شو کله حقیقت بیانول لپاره و لازم دا خبري رو مخره مخې تکي نو خبره مي دا کوله چې یو سړی عالم دی کنه دی عالم دا به څوک معلومي عالمي معلومي اوس ماته تري عالم بیان ولاغه او زه دي بیان نه معلوم چې دا علميت څومره دي دی په څومره وبو کې دي دا خبرو دا انداز نه دي له معلومومه بحمد الله یو سره غریب نده خبر دیدی اخپل دنیا که مصروب دیر ایجوی نه نه ماشاءالله دا نری دا دیر حق پرس حالیب دی باز حق پرس و باطل پرس پا پتکی و پا رومیال معلوم ای دا جی حق پرس علم دی ولی وی دی پتکی تاو گره یو سره دی یو علم دی حق پرس علم دی دا سره پا سر توپی نیش دیو مسئله بیان کرده بلکو سر طور سر دے لکھا سی بوئے راگے او خلقو سر کیرستو او یو مسئلے بیان کر دا خوبے یو مکمل باطل پرست اگر کبھا مسئلے دلیش دی ولی باطل پرست دا عوام بتنگی پسری سنم پٹکے او ٹوپے او دا خو دا وز دا حق پرستی نخی جوڑی شوی بچائنو پسی کنزلی کوا چینا خلی ندی پشم روائنی دا حق پرست او بیا کشم او کرامات دا خو پا جیب کی پراتی تھی ہر جمعہ اس نوی کشپول او کرامتون نشر کی ابلو زیو ویلی دی چیزا ما دا علم وحبی دے دا دا کتابونو نرے او بے مخی ویلو چی دا کتابونو علم دے زدہ ورزی پینزے سو پانے گو رو نو دا او بابا یاد کردے وی اگر اتا پا گلاس کے لڑی تو کلو یا میس کلی دی داوی داغا لارو برکت تے لاندی ناس طولوی سبحان اللہ سبحان اللہ ویورا سبح حق برس علیم دے دا پلانی بابا جی لاری اس کیلی دی یہ سرے دمرا پمن کر کے جغل کو لاری اس کی نو ما داوی ملگرو تا ما دا کر بشوی دیسی سنگ بشوی دا سیب چی دا گڑی وڑی ہوئی ندام ما تدیس اخکاری چا ترا لڑی سکلی دی رئیس را گڑوڑ شئی دی او زہنی دا غیس را کمزورش چی کمزورش او بس دا قیسی بیاری اللہ زنگ پا حال رحمو کینو دا دی انٹرنیٹ نیو دا غیس جوڑ شوی دی بس چی گوری یو نوی بگی روزی روزانا یو نوی روزی نامخ کی روزی کمی یو کتون آگوی چی پیغمبر را گئے و ما تے پٹکے و تڑو او سو کوئی پلانے سیب میں بخوب کیوری دو بلو خیزر علیہ السلام را گئے و او بید پختن و سر ملاقاتی شو آگو تی جرخ پلک گوتا مال را کوا دا قسی پا منبر بندی او جی دا حق پر سالیم دی حق پرس علم آگا دے اللہ پہ قرآن کی ہوئی اَلَا إِنَّ أَوْلِيَاءَ اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ چی عقیده مضبوطه یالذین آمنو و کانو یتقون و دا اللہ نیریی دا پیغمبر پلار روانی دا حق پرس علیم دی عوامو تا قال اللہ و قال الرسول بین کی قال الصحابہ بین کی صحابہ کرامو با داوی پیغمبر داوی لی اللہ داوی لی نجیو سڑے گینٹا لگیائی او پا گینٹا خبرو کی قال اللہ نشتی پا گینٹے خبرو کہ قال رسول اللہ نشتی پا گینٹے خبرو کہ قال صحابہ نشتی
هو جي التديسي او التجديسي او دا كرامت او دا كشب او زمان مذهب كتا او ستا مذهب برا او عليه رحمة الله او اغا بلاني ديسي او دا بلاني تقرير موري او بلاني خوال مزي او دا غوابيان دي دا غير مقلدين دي او راوزا كد مور بيديس كلي او راشا كدا چل دي كده او سبالا كينا دري كسان بتوشي دري بزشم او كينا تانكي بمبالت خبري وكو دا دين دي نا آيتشتي نا هديشتي نا سنسيهتشتي نو الله يزوك بحال بني رحمك ما دا خبر طول دي زين رواغ استجي علماء ني نو پا دين باندي با پو نشي حكم علماء حق پرس يو علم پا قبل پا دين نبوي يگر کا علم آغا زانتو انام نهاد علم یو علم بخبل با دین نبوی گی آغا با عوام با دین بانی سپوه کی یو سڑے دا قرآن آیت برابر نیشیوه لے یو سڑے دا قرآن آیت برابر نیشیوه لے یو سڑے دا پیغمبر حدیث برابر نیشیوه لے آمخ کی ورز کی یو مولا لگی یو دیر جذبہ کی دا سپیکر اسے میں خوز ہوئے لے ردی کہو ما ولقوا ما جري سوي له حديثي عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ ده حديث خو ما دا ول سرنا شروق ودغ حديثي وي ودغ حديث كي جملة وي وإن أمر عليكم وإن أمر لك وإن أمر كم ذكر هذا تلا حديث ول سيدنا درجة وإن أمر وإن أمر عليكم يسرى حديث برابر نشي يسرى القرآن آيات نشي ده علم بخلقه تخير سوو خي وزدي حديث كي ده دي عبد الله بن عمر وي أكس وطو يتكي ويزنكو عمر كري دي نا أبو بكر كري نا پیغمبر كري وي گمان وي بي نرازي لغت مسألة جورا شو دوم را حديثونا بيان شو باخر كي ده خبر روغتا او روايتهم پس صحيح بخاري كي ده انو يادك دا خبرا دا عبد الله بن عمر رضي الله عنه ما دخبل علم مطابق دا خبرا كي دا حديثون باقتا ني رسيد زكا امام ابن حجر رحمه الله بفتح الباري كوي في القصة دليل ان السنة قد تخفى على بعض اكابر الصحابة پا دی کی دلیل دے چی کل نا کل دے پیغمبر یو حدیث پا مشرانو صحابے کرامو پٹ پاتی شی او کشرانو تمالومی ولہذا لا یلتفت الی الاراء امام ابن حجر وی یادکا رائے مائی پسی مزا چی سوخ پل رائے در کئی گور چی رچا سر دے پیغمبر حدیث دے نو عبداللہ بن عمر تا دا حدیثونا ندی رسی دلی یا غتی منکر دے پہ خاص صفت باندی نور دا خواہ زہد دا چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا منز کردے دے صحابہ کرامو کردے وہ انسان دے کلی یون بانی مسئلہ پٹا پاتیش نگورا صحابہ کرام سمر اوچت خلکتی پا دوی مسئلہ پٹا پاتی کے دیش نو کسی دا گوہ مجستا دا کیلی مولاتا دا مسئلہ ندا معلوم ہے تب یولی باغو سکے یا پلانی امام سیبت دا مسئلہ نو رسید لی یا پلانی مذہب کی دا مسئلہ کمزوری دا سر خبگان خبر خونے دا کر عبداللہ بن عمر معمولی سڑے دے قوٹ سڑے دے دا علم غر دے خدا خبر پا آغا بندی پٹا پاتی شیئی دا اگر دا خبال علم مطابق جواب رکو پیغمبر دا موز کردے یہ روی گمان بھی بینشتی چی کردے مطلب رہی چی دا چی چی گمان بھی بینشتی یعنی دے دیسی خبال علم مطابق ہوئی زکی بیا پا خبالم نکی نکی سوک دا حدیث پیش کی منگتا منگوائیو چی آو دا اگر دا خبال علم مطابق دا اگر اجتحاد دے خو منگ پا دی مکلف نیو چی دا اگر دا خبر اومنو وجدا دا چی آلتا نور حدیثونا دیر شے بیشمارا دا صحابہ کرامونا نقل دی پا صحیح سند سرا چی آو دا موز پا شریط کیشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کردے صحابہ کرامو پیم عمل کردے پوشوی بلی کنے نو دا کلی خبرنا یاد کئی چھو گورا پا غٹ صحابی بانیم یو حدیث پٹ پاتی کئی دیش دا
دي عبد الله بن عمر رضي الله عنه ما دام نقل لي بموزوب عندي مسح نشتي هلا كده موزوب مسح بارك الدير شي حديث سنه وغا حديثه تا ندير سيدري كلا دي سيكي جو حديثي وعلمت ونرسي نجي ونرسي دوت انا غدا اخفل علم مطابق بها فتوى وركي خو چونكي من تقوى حديث را ورسي دو كنا نو چې موږ ته راورسېدو هغه عالم چا چې را فتوا ورکړې ده لکه اوس عبدالله بن عمر دا خبره وکړه الله بوله په دې اجر ورکوي وجدی چې خو د خپل علم مطابق خبره وکړه کوشش یې وکړو خو ما وتا خو به په هغه حدیثو باندې عمل کوو کوم چې را رسېدلي دي او کوم ثابت دي پوه شوې و که نه په دې سره دا باب هم ختم شو او دا درس هم ختم شو د دې نه بعد دی باب التطوع اغه نفلی مونږ چې دغه لپاره خاص وخت نشته ډیر خوندور باب دی پای کې د استخارې مونږ او د استخارې د منځ مسائل او د سره بعد دوه رکعت کول کله به کې څنګه به کې چې سړی ګناو کې بیا به څه کوي دغې نه بعد بیا صلات التسبیح آیا د شتي که نشتي که شتي نو څه طریقه ده دا ټولې مسئلې به انشاءالله په روان درس کې بیانوو الله دې مونږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې او الله سبحانه وتعالی دې مونږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.